کابل خار امنیت ټینګ کړي لدوی نه غوښتي دي چې عامه تاسیسات ته پات ضرر ونه رسیږي د دوی پر وړاندې باید د دوی د هغو ډلو نه چې غواړي د طالبان دی اوسي لکه څنګه چې مخکې مو یو خبر ترلاسه چې په کې خغلی مولای چې د افغانستان د ټولو ولایتونو د سقوط په نتیجه کې په جګړه کې تر 50 زیات افراد نه دی وژل شوی چې دا یو مثبت تحول دی او په لاندې وخت کې وګړي به وایي چې خدای پاک دغه شپې زموږ د ژوند حساب کړي موږ د تیرو شلو کلونو په دوران کې